شوګر دپاره کوم داسې ټیسټ دی چې هغه تاسو وکئ او تاسو ته اندازه کیږي. نو هغې دپاره تاسو د خپل ځان ته سوچ وکئ که تاسو چېرې سکرینینګ ټیسټ کوئ، خپل شوګر کتل غواړئ او تاسو ته مخکې اندازه نشته چې شوګر شته یا نشته، تاسو ته علامات شته یا نشته، نو د سکرینینګ دپاره خو تاسو اني ټایم ټیسټ کولی شي. هغې کې د نهرې ټیسټ، فاسټینګ بلډ شوګر او د مړۍ ټیسټ رینډم بلډ شوګر دی. نو دا تاسو کې دې تاسو ته اندازه وشي چې آیا دا که په رینج کې دی، نارمل رینج کې دی، نو بیا خو تاسو ته شوګر نشته. خو که د دې رینج د نارمل نه سیوا دی یا ډیر زیات دی یا د نارمل نه بره دی خو د شوګر رینج کې نه دی، نو بیا د هغې دپاره بل یو ټیسټ کیږي چې هغې ته ویلی شي HbA1c. په هغې کې ستاسو د 3 میاشتو چې کوم شوګر دی، د تیرو 3 میاشتو د هغې اندازه وشي چې تیرو 3 میاشتو کې ستاسو شوګر څونه پاتې شوی دی. نو تاسو ته اندازه وشي چې آیا ستاسو شوګر شته یا نشته. او که کوم د شوګر مریضان دي هغې خپل پروګرس کتل غواړي چېرې آیا زما د شوګر کنټرول دی یا نه دی د دوایانو سره، نو هغې دپاره خو بیا ضروري سکرینینګ ټیسټ چې کوم دی چې دی صرف د خپل شوګر کنټرول هغه پروګرس کتل غواړي، هغه دی بیا بل یو قسم ټیسټ هم نه کوي. هغې دی محض HbA1c په ښه ریګولر بنیاد باندې کوي هر 3 میاشتې بعد. نو دې ته به پوره یو ریزلټ راځي چې تېرو 3 میاشتو کې زما شوګر چې کوم دی هغه آیا کنټرول پاتې شوی دی که کنټرول نه دی.